یو بادشاہ دا غلور و پخپل مالیار مینوا مالیار دا مالیار نمو عاقل سنمیو دې بادشاہ لور خیرات کړي او نو خلک راغوختي نو دا خپل یار راغوختي و چې خوشاله ورځ ده چې دې هم دلته وي. بادشاہ جواب راغی چې بادشاہ راځي او دیګونه ګوري. دی یو دیګ تش ساتلی و چې که پلار مې راتلو نو دا عاقل به په دې دیګ کې پټ کړمه چې پلار مې ونه ګوري. چا چې جواب راغی چې بادشاہ راځي دی هغه عاقل زر په دیګ کې کینولو پاسې په خانه کېښو اوړه یې ته تاو کړ سر یې والا باندې. بادشاہ چې راغی نو داسې ګوري چې دې ټولو دیګونو لاندې اور بلیږي دا یو دیګ څنګه بے اور دے دا بادشاہ دے عقل تا گورا نا زمون گو دے بادشاہ نو دا خریٹیان میٹیان بادشاہ دے تا ہوئی بادشاہ دے تا ہوئی دیو دیکھ لان دی اور ولی نشتا بوش چې دې کې څه چل ول دې دیګ لاندې اور ته لاندې کوي زه به د دې دیګ وریجې خورم. دې دیګ لاندې اور کوي بادشاہ حکم و اور ته لاندې شو. خصاد بادشاہ ورته ولاړو پوه شو چې دې دیګ کې هر څه دي اوس به ختم شوي ول زی بیا په بل چایو خورئ زه لاړم. چې بادشاہ لاړو دا جنۍ په منډه ورغوه دیګ نه سر لرې کړو چې اوس خو بس کباب شوی سړی هغه چې څه وخت کې په سوځېدو راغلی و نو چونکې عاشق صادق و دا یې نه کول چې د دیګ نه راټوپ کړی وی هغې وی چې معشوقې کینولی یم په دیګ کې نو ستیخه یم. ستاسو غوندې نه و چې چا دپاره جلوس وباسي او پکې پټاخه خلاصه شي خپلې منډې م لیدلې دي. بیا دا منډې م لیدلې مونږ سره یو مرګری و یو ځلې جلوس کې و هغه ما ته وی چې په ګورمنټ هاوس ورځو مالکه په آرام کښېنه دا پولیس دې ګورمنټ هاوس ته نه پرېږدي. ما ته وی چې جانیا تو ډر نه ته یریږې ما نو ورځه پې چې ورځه پې هلته هغه اس پي ما ته وکته چې ما ته وکته ما ورته اشاره وکړه معلوم ده نه یو خراب وباسه خو چې یو سپۍ تې په دوه لاسي هغه هغه بانس ورته راواچولو چې خراب بې از مونږ مرګری دی هم ډېر غټ چې غراب یې شو داسې د چنډه غوندې خپې اسمان ته ونیوي او په انکو کې وایي چې یا الله میرے بچے تیرے حوالے میں ته غرق ہو گئی بچی مې خدای ستا په حواله دي زه خو لاړم. نو تاسو خپلې منډې لیدلې چې پټاخه خلاصې شي یا ډز مز شي د ځکه درته یم چې چغې ډېرې مو وهئ ما د ایمان په رڼا پېژندلې خبره د عقل وه چې زه په دې کې کینولم ولې ټوپ کړم چې چا کینولیم بس پرېږده چې په هغې ستی شو چې هغې د دیګ نه سر لرې کړو کینولیم بس پرېږده چې په هغې ستی شو چې هغې د دیګ نه سر لرې کړو نو دا یو اواز ترې راووتو د دیګ نه چې چرا کارې کو ند عقل کې بازایت پشیمانی. اے عقلا وی غریب سړی که د بادشاہ په لور نه مینې دی نو په دیګ کې به ولې وریتې دی
خده چه انجام دیم داشو نو چرا کاره کو نداخل که باز آیت پشیمانی بجلیگر مولا چرا کاره کو ند که باز آیت پشیمانی اگه کار ولی که چی بیارستو پیخ پیمانه اوڑان دی نلک سوچ کا وکا کن اوڑان دی نلک فکر کا وکا وران دینا دا پیغمبر فرامینو تا سوچ کوا اتقو موازعتو هم پیغمبر وی دا تومت دا زینبم زان بچ ساتی اس تاسو پا ایمان ہوئی چی تاسو پا کابلی که ما دا بیسکوپ پا خلکی ہو گو رئی دا یقین باو کی چی دینا دیتے لی بیسکوپ تا چری باو نکی کزم دا جوارگرو پا پڑ که ناس تو نیدم واللہ که اومانی چی دا جواری ندا کڑی وای بچی کڑی کزم د ډمی سره ناس تولی دم والله که یقینو که چی ده بدفیل نه ده وای بچی ده ډمی سره چی کول چی ناس نو اتقو موازعت تو هم چی پیغمبر ویلی دی ده ده مانا دادا چی ده تومت و ده رسوه زینبم زان بچ سار بلدا چی ار سره ده ده قابل نی چی رای تی سره پختنو کی ار سر ده ده قابل نده او نار اخلا ده ده قابل ده زمونگ ده مردار ملک ار سری ده ده حق ور کرده ده چه رو را تم رای را کوله شزه چوکم ده ده او کل مثال ده تاسو که اکثر خلقو خزی کری دی سو وخت کې چې د واده په ورځ تاسو نکاح تړلې کېده ملا راوستو ګوان لاړو ښځې نه واک راوړو یو پکې وکیل شو دوه ګوان شو ا ملا هغه وخت کې څه وایي ملا وقت که ورتداوی چلکه دا پلانه دا پلانی لور سره دا دمرا مهرا تا قبول کرده واو قبول دکرا توی او ما قبول کرده واو قبول مکرده مست خبر خلاص شد ناوی دی کور تراوستا سبال بیمار شو الا داکتر تا بوزا تا آغا وقت که داویلی شی چه پرون چه دا دی نکا که دا نو ما خو مولا سره دا وعده نه وکړي چې دا به زه ډاکټر ته هم بوزم دا تاسو کړی وه ښځو والا وایي تا کړې ښځه دی ورک ته خو ګوډي که نه استاد لینے شی چی ما اغا وقت که دا خو نو ویلی چی خزمی بیمار شی خو ما ویل چی قبول کرده می دا دا داکتر دی مواری خوی ما نو آغست یا دا خزا اوی چی ما تا جامع پکار دی تا دا ویلی شی چی بای ما دا جامو زی مواری نو آغست دا خزا اوی چی ما لزان لکورو نیسا تا دا ویلی شی چی ما دا کور واده خو نوا کری دا خزا اوی چی ورش سیر غوخ را اولا دو سیر تیپر را اولا تا دا ویلی شی چی ما خو غوخ و تیپر پکی نوی دا ویلی شی کنا دا دغا یو تکی دا قبول سرا دا دی خزی طول لوازمات چی دی اغستا پا سر انبار شو کنا کرت پکی کولی شی او کدی کرتو کو دا خزا در نتختی کنا کدی کرتو کدی روٹائی کی کمی راوستو در نتختی کدی جامو کی کمی راوستو در نتختی کدی کور کی کمی راوستو در نتختی تا خزا پسرک کنولشی تاسو بایی دا کور بندو بس باورتا اوڑان دینا بلکی
چې کویدنو کې د کور بندوبست به ورته وړاندې نه کې چې کویدنو کې مور او پلار به دې وای مزدوري خواري نوکري سبا به دې ښځه ای بال بچ به ای کور دې وران شه سبا کې نو دوه درې کاله مخکې ورته اول جون جوړی نو هغې نه رستو بیا قبوله نو آمنا چې دی ما ایمان راوړی دی او زه مسلمان یم نو د اسلام ټول مقتضیات ستا په سر انبار شو د آمنا دا مانا چې زه به منظم کوم زه به روجم نیسم که پیسې راغی زه به حجم کوم که پیسې راغی زه به زکاتم ورکوم امنا دا مانا چې زه به پردی مالم نه خورم زه به حرامم نه کوم امنا دا مانا چې زه به بېځایه د چا زړم نه ازاروم دل ازار بم نه یم امنا دا مانا چې د خدای مخلوق سره به د انس معامله کوم امنا دا مانا چې دا الله کوم نظام دی هغې پسې به زه خپې ابله خپې منډې موام که وخت راغی زه به جهادم کوم که وخت راغی زه به په میدان کې سرم قربانوم امنا دا مانا نن امنا ټول ملک کړی دي امنا دا مانا هم ده چې دا ښځه چې زما کور ته راله نو دا به یو بل قانون د خدای دی په هغې هم عمل کوي چې قرنا فی بیوتکن دا ښځه به دې په کور کې کینولي نوکری به نه نن ډېر خړوسان وګورئ ښځې